نو نکوجده کې یو نو واده کې چې پیسې در سره نه وي زما یارا که په ډک بازار ورګر شي ته شکاندار دی دا ټلیفون اوربال صاحب نه که ګپو شپ لګی چې وانخورو نه دا ضروري دی باید چې دې سره خفه نه شي که نه ستړی مه شي وروره ور تیار ته السلام علیکم ډاکټر دی مبارک شه مخابراتی کمپنی دغه ولور خبره ونو نور پای ته ورسوي یو سندره به وګورو د خبره ثواب کار ده کړم ګوره سندره شې زموږ خبرې هم په لیدونکو نه غمیږي که څنګه درنو لیدونکو راځي چې په ګړ سره یو خپل سندره وګورو سندره نور څه بیا هم زموږ سره پاتې سي او اکا په دې لې چې دا رمو تخنیکی همکار ویده تخنیکی همکار به ویده نه وي زه چې تر کومه کوم ګیلاس چای اچولی او بس لا ګیلاس I'm